د لغمان مرستيال ولی د بدپک ولسوالۍ د ولسونو ستونزې د حل په موخه مخامخ واورېدې. په همدې موخه نن ځانګړې ناسته ترسره شوه چې پر مهال د مرستيال ولی الحاج شهزاده مظلوم یار سربیره د ولایتي شورا رئیس عتیق الله عبدالرحیمزي د بدپک ولسوال حاجي الفشا د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ د کلو بیا رغونې او پراختیا رئیسانو د بدپک ولسوالۍ ولسونو یو شمېر نورو ګډون کړی و. لومړی د بدپک ولسوال حاجي الفشا د مرستيال ولی څخه مننه وکړه چې تل یې د ولسونو ستونزې د حل په موخه مخامخ اورېدلې. هغه د ولایتي ادارې څخه وغوښتل چې د ټولو ولسوالیو متوازن انکشاف ته پاملرنه وکړي او د بدپک ولسوالۍ د ولسونو ستونزو ته دې په وخت رسیدګي وکړي. نوموړي د بدپک ولسوالۍ د ولسونو څخه هم وغوښتل چې د امنیت په ټینګښت کې دې د ولسوالۍ او ولایتي ادارې سره همکاري ترسره ترسو ورته ټول خدمات په واک کې ورکړل شي. بلخوا بیا ملک حضرت الله بمبار د کوچیانو مشر د ځوانانو استازي محمد صادق صحاق قومي شورا مشر ملک حلیم ګل خپل غوښتنې ستونزې د حل په موخه مرستيال والی سره شریک کړي. دوی د سړک د چارو تیزوالي ترڅنګ د برق بیوزله کورنۍ سره د مرستو په برخو کې هم غوښتنې وکړي ترڅو د بدپک د ولسونو ستونزې راکمې شي. ورپسې د ولایتي شورا رئیس عتیق الله عبدالرحیمزي د بدپک ولسونو څخه وغوښتل چې په خپلو سیمو کې دي د امنیت پر اوستلو کې د ولایتي ادارې سره همکاري وکړي ترڅو ورته حکومت ټول خدمات په خپل وخت ورسوي. هغه د ولایتي شورا په استازولۍ د بدپک ولسونو ته ډاډ ورکړ چې د دوی ټولو غوښتنو ته به د قانون په چوکاټ کې رسیدګي کیږي. بلخوا بیا د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ د کلو بیا رغونې او پراختیا رئیسانو هم د بدپک ولسونو ته ډاډ ورکړ چې د دوی ستونزو غوښتنو ته به رسیدګي کوي ترڅو یې مشکلات راکم شي. په ورته مهال مرستيال والی الحاج شهزاده مظلومیار د بدپک له ولسونو غوښتنه وکړه چې د امنیت په برخه کې د ولایتي ادارې سره همکاري وکړي ترڅو یې ټولو ستونزو غوښتنو ته د قانون په چوکاټ کې رسیدګي وشي. هغه د بدپک له ولسونو وغوښتل چې د ولسوالۍ سره په همغږۍ د ټولې ستونزې غوښتنې د ولایتي ادارې سره شریک کړي ترڅو ورته رسیدګي وشي. ښاغلی مظلومیار د بدپک ولسونو ته ډاډ ورکړ چې د سړک برق ترڅنګ به ټولو غوښتنو ته اړوند ادارې د قانون په چوکاټ کې پاملرنه ولري.